شیرا. مشته معلومه و چې دوی ته دا شیرا سوې ده چې اولادونه مو څه ډېر ډوډۍ مو لږې اوسه، مګر چې کله داسې وسول نو معلومه سوه ده چې سوې دغه شیرا مشته ده و دوی ته نه ده، مخه د دغې بلا مشته ده و دوی ته نه ده. ولې چې دغه تر ډوډیو زیات بچه چې کله په خېټه وږې سول نو واړه د ملخو په شان په زور و شور سره راوختل زموږ پر خاوره، نه یې په غره نه په دیوال مخه راګرځېدای سي، نه یې په زور نه یې په سوال مخه راګرځېدای سي. په بې دردۍ لاندې کوي زموږ ولاړ کښتونه، په ونو پورې میوې خوري، په هر طرف روان دي. موږ که هر څومره وس کوو، که هر څو چیغې وهو، کولی نسو چې یې وشړو له خپلې خاورې. د دوی په مخ کې داسې یو لکه پاشلې خاورې.